أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم قابل احترام حضرات علماء کرام طلباء عظام اور ڈیرو محترم مسلمانان ورنو دا ٹولونا اول بارک اللہ فیک و جزاکم اللہ خیر اللہ دے خوشحال کر دا ٹولونا اول زدا دعا کوم چې الله تعالی مال د صحیح وینا تاسو ټول له اورېدو او بیا ما او تاسو ټول له عمل کولو توفیق نصیب کی محترم ورونو لکه څنګه چې محتمیم صاحب ذکر وکړو پړم بنای ورځ چې د حرمینو راغلیم او آغا ما خام نمی بیان شروع کرده ده نبیان بغیر ده بیان بل سنه دی کری خلک ده ارتی غوی ده یو پیڑ نکوزیگم و بل پیڑ تا ورخیجم ما بگا دارلوم حقانیه که ذکرو که ما ازو دوم رستڑیم چه ما پرون پا یو رس کی پا سواد کی پا یو رس کی میں ات بیان کری دی زکر میں اتلو بیان لے یو زائتا لارہ کے با علماء طلباء ولارو نام ازبانان چیوئی دی مدرسی والا خمرہ اوتی دی سلام علیکم وعلیکم سلام بی جی دا زمان مدرسہ دا اجازت حدیث یا اجازت تفسیر نمائے مائے پا زور بانے خما بتلی دلے وقت پا زور بانے ما دے حدیث اور تفسیر اجازت نولی دلے دا خمائے لکا چانے چی اجازت دا ٹوپک پا زور گوارے خمائے چونکہ خیر دے نو پا خیر کے سرقم جائز دا نتاستا بلے مسئلہ کو مائی نبی علیہ السلام فرمائی چھے کلمت الحکمت ضالت الحکیم
هو احق بها حيث وجدها استاذ ټول چراغلی یی یا که نور سو کوم आवाज اوری او دل ترازی او د حکمت خبر اوری دل غواړي نو دا پکې لازم را چې موتمن سے ته درخواست لیکي زکه نه مو خبر اوری دل غواړم لږ زور سره او که یو سړی دن نه راضی او بار دی دیوال یا جنگلی سره ولاړی چې دا گویا په بادی نظر کې د غلا یو تصور دی آیا دا غد پار دا د حکمت خبر دغل ته بلا اجازه اوریدل سرقه ده وای یعنی بادی نظر کې خدا اجازه نه دی اغسته خو ما وې ما د دین کې سرقه هم جایز ده خو په خبر ازان پویا سے نظر لاړ شم او تاسو بیا وای قاضی سے وراغله چې غلاګان شروع کړي دا جایز دی او موتم سے بیا یو اشاره وکړه وی مولا زکه کتاب پټای نو د مولا د پر خوس ما وې ما دا مسله به بدلوم د فقه کتاب کې صحیح زکه مولا کتاب پټای خو ګوري نه دی او عذاب دی نو د مولا د پر کتاب پټول یعنی دا سرقه خو حرام هم وا دا ذنب هم دی گناه هم دی خود باندې اجرا د حد زکه نه کېده چې د استفاده د علم دین تی کوله شبه پیدا شون و تندر الحدود بالشبهات په شبهات باندې حدود ساقطیږي ادر الحدود مستطعتم و کما قال علیه الصلاة والسلام چونکه دغه شبه موجود ده او بیا اوس زمن کې دا فقهي مسله رانه تاسو ته به د خیر یو خبر وکم ما یو کتاب باندې شروع کړی وه ما وی چې د دې ټولو خلکو یعنی د علما او طلباو د هغوی په ذهن کې دا خبره واضح شي او کلیئر شي چې ایمار باغه کې یو کس هم هیڅ یو مسله د ځانه جوړه کړې نه ده د دې دپاره په دین کې څه بنیاد شته بابا عبدالرحمن ځکه ووی چې دا څلور واړه مذهب سره یو دي خو ما او تا پکې پیدا کړو اختلاف دا څلور واړه مذهب سره یو دي خو ما او تا پکې پیدا کړو اختلاف نو ما یو کتاب ولیکه فقه المذاهب المسائل والدلائل یو وجل دبوی نغم عربی کی تاسو علماء دا پارولی که فقه المذاهب المسائل والدلائل یعنی هر مسئلہ چپکی دا امو اربع اختلاف تے ولی دے او دی امام چی دا خبر کری دا ولی کری دا او چرتنے کری دا خو چونکہ زہ حنفیم نو بیا زما خو لازمی وچ ترجیم حنفیت لور کولے نارتا میں وجوہ ترجیح خود لی دی او شافی چیا با ترجیح ورکی مذہب دا شافی لی حنبلی مالکی خپل مذهب لا زه حنفیم نو سلبه ترجیح ورکوم حنفیت لا زکه عزیزانو د دې ائمه اربعه د مذاهب متعلق زمونږ د بزرگانو رائے ده چې زما مذهب دا ثواب محتمل الخطا دی او دا نور مذاهب دا خطا محتمل الثواب دی لہذا مونږ نه چا تدلیل کو نه چا تغلید کو نه چا تکفیر کو تکفیر خو ډیر لوی شی دی او مونږ د کفر مشین لګولې ده الله دې مونږ رحم وکړي مونږ څه کړی دي د کفر کارخانه مو لګولې ده یو ځای ته تللی وو د سیرت جلسه وه نو یو نعت خوان سے پکې کلام شروع کو نه هغه شروع کړی اول دا چې کافران بزی دوزخ لاو دا ملګری د شیطان بزی دوزخ لاو دویم دا چې د سودخور بخره نشته او سودخواره او شیطانان بزی دس لګیا او بیا دریم دا چې فلانې بزی دوزخ لا فلانې بزی دوزخ لا افلان میں چھو واپس جمعات تلاڑو من خدا سے باہر کر دیں چھو واپس جمعات تلاڑو نمائے میں دا مل گرے کم یو دا دوزخ لے چی برتی گولا بس مونگ دیتا کار وے لے چی جہنم لو برتی سنگ کو جہنم لو برتی سنگ حضرت شیخ القرآن یو ذل خبر اوکڑا وے عجیب بات ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پتر کا کے لوگوں کو مسلمان بناتے تھے اور ہم حلوہ کا کے مسلمانوں کو کافر بناتے ہیں وہ پتھر کاتے لوگوں کو مسلمان بناتے ہم حلوہ کاتے ہیں لوگوں کو کافر بناتے ہیں نیو خود خدا خاطروں کی اجازت تکفیر مسئلے ختم کئی صحیح کسوک خطاوی گمراہوی دیر پا محنت او پا نرمائے بانے اغد اغ پا گمراہے بانے پوئے کا نہ یعنی المنکر دا دین تقاضا دا کنا دا لگ زور سر یعنی دین ما اردوی تاوی میں زمون کری کی او سادہ سڑے ہو
چاورته تخوی مز مز که خود تش زمیدار رن پا دین پویگی و اغوی آو نوی سپی پویگی نا اغوارته ده دین حاصل داره چه کوا مکوا کوا او مکوا یعنی معروف کوا منکر مکوا معروف کوا لگ زور سر ام منکر مکوا بیا مولا الیاس صاحب رحمت اللہ علیه قبر او مرقد اللہ منور کی تاسو لامین ہوئے ده حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیه قبر اللہ منور کی ٹولا مین وائے حضرت جی مولانا نام الحسن صاحب قبر اللہ منور کی او زما د پیر و مرشد حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ قبر اللہ منور کی ما پرون ابل اسوات کے ذکر رکو ما د چا پجوند د چا تصنیف دمر مقبولیت نہ رہ حاصل کرے لکہ د شیخ الحدیث سے فضائل اعمال صحیح دا او ما وے پ موجودہ دنیا کے دا قرآن نہ بعد چھ کم کتاب دا ٹول نہ زیات لستے شی اسا چھ دے لگ زور سر فضائل دا قرآن نہ بعد کم کتاب چھ ٹول نہ زیات لستے شی صحیح اس اسا خول کو تو بعد کتاب اللہ خبر بانزان پوئی ہوئی اس نے تا سوز بھائی چھ قاضی سے بھی قرآن نہ پس ٹول نہ سا کتاب فضائل اعمال دے منگ خبر بانزان پوئی نکو بس ہنگامہ جوڑا کو ماوے مای کم کتاب چھے دا قرآن نباد دا ٹول نزیات لستے شی نا کم کتاب دے فضائل اعمال نظر منگ سمر گری اعتراض ہو کی منگ خریتا گورا پساراش پیتا گورا خریتا گورا پساراش پیتا گورا دبرلوی محدث چھے اگر تا پا سعودی عرب کے دا مقام حاصلو چھے ردی بقی دا غاڑے پا دے زیارت والا دروازہ بانے چاہ تا دے دنکے دو اجازت صرف بادشاہ چھے راشی اگر دغی دروازے نہ دن نکی گی نور کل لسم رو چڑے وی دیو باب السلام نرازی چرتن بڑا جی زکر دی طرف نہ بیا ہنگامہ جوڑی گی حضرت شیخ واحد سڑے ہو چاہ حکومت دا سعودی عرب دا اغو ویل چیر لے جاتا اور کرو شیخ دی دروازے نہ راولے خبرم زین کرالا او حضرت شیخ رحمت اللہ علی چیر دا کرسائے بکل را لے ویل چیر او خادم بدے را دن نکو دا دا عرب علماء خوالتا دروس کئی مسجد نبوی کی دوی بناستو وی جا الشیخ لنسلم علیه دو دی قطر تلالو یو مالکی عالم دعوت را کرو دلو عالمو او مالکی خو اسے دا قطر کیلتے دروس نما تے دعوت را کرو یو درس دا پارا نما درس خو کنو بیائی لائبریرہ و مکتبہ کی گردولم نو دا شیخ او جز المسالک یو جل دی رواغستا ما تے حاضر شیخ تعریفو دا شیخ وی تا پی جانے ما ورتے غزم مباشرتن شیخ دے نو اگر پاسے دا او لٹرلی زما تندے کل کا وی سعید انت واللہ از استفدت عن تواقی بابرکت سڑے چستا دی شیخ سر تعلق دے وی زما مالکیم طول عمر میں مذہب دا مالکی پڑھاو کرے دے خوئی قسم دے پموتا علا پوشم چیزا دا شیخ او جزر مسالک میں اکتا عزیزانو نو سمر گئی وی فضائل اعمال کے حدیث ضعیف تھی سا حدیث پکی وہی دا سے کنا لگ زور سر وہی دا سے نو اس عزیزانو دا دے خبر تعلق علم سرنا دے جہل سرنا دے سوچ دا خبر کئی پا جہل کئی زکا دو درے خبر بنیادی دے علم حدیث کے ما دے رہے کے لکلی دی حجیت حدیث کی میں ہم لکلی دی نو یو سو خبر بنیادی دے علم حدیث کے یو خدا چے سو پورے تسعی حدیث پی جانے نا نو حدیث تا ضعیف فیلے ام نشے اشیاو یعرفو بزد دے اول اشیاو تعرفو بے ازدادے ہا نو تا صحیح نے پیجن حدیث تا ضعیف سنگو ہے خبر زین کی رازی کن رازی یوا نو ما ہوئے چا اس تا تعریف تا حدیث صحیح کولے شے نو چالو ورزی ام نا صحیح نو مای چا تا حدیث صحیح پیجنے نا نو یو حدیث تا ضعیف سنگو ہے وہی فلانی ویلی دی نو میں بل فلانی ویلی جی دا صحیح دے زکر دا خود تحقیق مسئلہ دا یعنی حدیث صحیح دے یا غلط دے دا پنس کے رغلی دی وائے لکتو زبان اجتحاد دے دے محدثینو پہ اجتحاد بانے چاہ ویلی دا حدیث صحیح دے او چاہ ویلی دی دا ضعیف دے دا دویم خبر او درہم دے وجنا بلا دیر حدیث دی امام بخاری پنیز بانی صحیح دی امام مسلم پنیز بانی صحیح نہ دی دیکھ امام مسلم رحمت اللہ علی آغا وی چیز آغا صحاح پخ پل حدیث کے نقل کوم چاہے مو اربعو پاغی بانی اجماع کری چاہ پی کری اربعو استلاح
دا خو دومره مشهور ده ائمه اربعه او د فقه په حواله امام ابو حنیفه امام مالک امام شافعی او امام احمد ابن حنبل کله یو خبره داسې شهرت شي نو بس خو چې دغه لفظ وای نه متبادر ذهن ته دغه تصوری یعنی کده اوی میدان د حدیث کې هم ائمه اربعه نو سب وای امام ابو حنیفه امام مالک امام شافعی احمد ابن حنبل مرګری یې زه په فقه کې نیم د پرڅ کې میدان د حدیث کې زد میدان د حدیث ائمه اربعه لکه شیخین اصطلاح کرسی د شیخین اصطلاح اوس دا په مختلفو فنونو کې مختلف ده چې شیخین د صحابه ذکر شي ابو بکر و عمر ته مراد دي څوک ته مراد دي ابو بکر و عمر ته مراد دي چې شیخین د محدثینو ذکر شي بخاری او مسلم ته مراد دي چې شیخین د فقه حنیفه ذکر شي امام ابو حنیفه او قاضی ابو یوسف ته مراد دي چې د منطق او فلسفه ذکر شي نو شیخ ابو نصر فارابی او ابو علی ابن سینا ته مراد دي نو لومبه خو بدا پته لګی چې ته یې کم کلاس کې نو چې کم کلاس کې نه دا هغه خبره وکې امام مسلم رحمت الله علیه اس کم خلق چی حدیث کی دیر تین تیرہ کئی آخوا دے خواہ ورطا امام مسلم پنیز بانے دا امام اربعہ سوکتی جی پہ اتفاق کرے دے اور اسے ٹیلیفونو کیجئے امام اربعہ علم حدیث کی امام اربعہ چی امام مسلم وہی ماں اگر حدیث نقل کرے صحیح کے چی کم دا امام اربعہ متفق دے نے غی پسیحت بانے اتفاق کرے دے نو ما ورطے میں دا صراف دا حدیث ہو دی سوک دی صراف و نقاد دا حدیث ہو دی کرائیٹیرین وائی ورطا معیار دے پدائی بانے دا حدیث مرتبہ پی جن دے شی یعنی دا خبر لفظ زان سے بیاد ساتھ ہے پدائی بانے سے پی جن دے شی دا حدیث زکا عزیزانو منگ صحیح او ضعیف پدائی علم حدیث کی دا سے استعمال ہو لکہ دا صحیح چی حدیث وی او ضعیف حدیث نہیں دا دا سے دا لکہ یو سڑے تبی نیولی 104 درجے تبی بھی 104 درجے تبی بھی او بل سڑے ٹک ٹاک بھی 98.4 بھی میرے دی بیمار ہے دا وجہ چیغه پاسې دی نشي د دې تبې د وجه چې پاسې دی نشي ضعف او کمزوري راغلې ده نو دې صحتمند ته ته ووایه چې دا انسان دی او دا چې تبې نیولی دا انسان نه دی یا یو سړی هغه فالج والے دی خدای مکه الله دې ټول بچ ساتي نو دا هغه یو طرف مفلوج دی او بل سړی چاقو چوبند دی نو تا ته دا حق شته چې دې چاقو چوبند ته انسان وای او دا بل د انسانیت د میدان وباسې لږ زور سره نو خو صرف دا بوای چې دا صحت مند دی او دی بیمار دی نو بیمار سره موږ څه کوو دی سینته غورځو بیا تلارش ترسو علاج ولا کو یعنی معنا دا را چې هغه بوست کو ستاید ولا پیدا کو یعنی بیمار علاج څه دی تایید پیدا کو تایید ولا پیدا کو صحیح نو دا غرنګي مسله د علم حدیث هم ده علم ما وی مرګریه ته فرق نه کې په حدیث ضعیف کې او په موضوعی کلام کې اگرچہ موضوع باندے تجوزن او مجازن اطلاق دا حدیث کئی علماء کرام چکل اقسام دا حدیث خی خما مرگور تو دا مجازن پہ اطلاق تے موضوع حدیث وینا موضوع حدیث وینا خبار تقدیر مجازن پہ منگے اطلاق کو زکر پہ علم حدیث کی فار اکیڈمک پرپس دا تعلیمی مقصد دا پارا منگا انواع دا حدیث ذکر کو نمو یو حدیث تے صحیح یو حدیث تے ضعیف یو حدیث تے موضوع نو موضوع سر حدیث دینا آخو چا خبر جوڑا کرے دن اللہ مقدسی اگر کتاب لکھ لے دے اللہ مقاری اگر کتاب لکھ لے دے اللہ مقدسی لکھ لے دے تذکرۃ الموضوعات صحیح لکھ لے تاثر رشتہ کا نشتہ اللہ مقدسی لکھ لے دے تذکرۃ الموضوعات اور اللہ مقاری لکھ لے دے مجموع موضوعات کبیر مجموع موضوعات کبیر عام طور مشہور دا پا المجموعہ باندے وقال علی القاری فی المجموعہ چه مجموع کی امام علی قاری اگر دے حدیث متعلق دا خبر ہے دا کرٹکس دی دا سی دی منگور تا کرٹکس وایو دا صراف دی دا نقاد دی پا خواب کرنسی دا دا میٹل جوڑا وا دا سبا جوڑا وا اس ہم ستاکر نیشتا ختم دو والا دا نا اس 500 روپے دا سی سکا دا کرن زوام کرن میٹل نا جوڑا دا میٹل نا اس پا خواب دا خبر سرو دا سپینو نا کرنسی جوڑی دا سنا با جوڑی دا دینار با دسرو او درهم با دسپین و زرو ماهرین با پده پویده چه دا سر سعیدی دا سپین سعیدی نا اغی با پا محق بانده سر بانده محق پیجنه که نا که سوٹه تا وی که سوٹه تا وی یو کانه اغی دی زرگران و سرائی آئی چی پی دا سی سر را کاغی آکر خی تاو گوری نا اغی وی دا کوٹ بنگار دی یا پده که خلط ملت نیشتا
دا دا فن خبر ادا دا دا مہارت خبر ادا خود دیر ماہرین اگئی بدے کسوٹے تم محتاج نو اگئی بدا سے اگا روپائی یا اگا دینار اگا پا نکی خود او دا سے گولا ٹنگ نو ٹنگ تبے وکی خود اگا ٹنگ نو معلوم کہ دا سیدہ دا غلط ادا پا ٹنگ بانے دیر کار کی گی تا سو غروز او قوافی ویلی دی کنم دی ویلی وائے وائے کنا اس سوکنو وائے ما کتابو لکھ پہ اور روز کے سواد علماء و تقاضا ہوا نو ما کتاب پہ لکھ نو مولی بشیر صاحب بھی جی ما کار پہ کن ما اترالا چیزا کافی ہو گولم چیزا سعید کرے دیں نو در تبام چیزا چاپے گا نو ما پہ کتابو لکھ پس باندے پا عروض او پا قوافی باندے اور ما آل تا لکلی دی ما عروض او قوافی تمہید کی میری کری دی ما ردی واضع دے امام خلیل نحوی عالم کو پیجن صحیح خلیل او احمد چیزا نے پیجن نا خوبیا گڑ وڑ دے نما امام خلیل دا دا عروض و دا قوافیو بانی دے دا سر بانی فاؤنڈر دے اس دا چی عروض و قوافیو اوزان وزا کول دا شعر دا پارا نو دے با لواران و بازار تا چرتا باتا دا لواران و بازار تا نو لواران خوز پنی ٹکی مختلف آوازو نوزی او کلا اس پنی دا سی پوس پنی او غرزی نو دا اگه نزان لے اساس شروع شی دا دا طول عروض و قوافی دا لواران دکانو کل دا کری دی صحیح یعنی اغا اس پنا با او غرزی دا نا اغی با تنگ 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 رنگ صحیح نا امام خلیل با شروع کرو مفاعیلون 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 بس یو وزن بے تراوی سلاوتان و سمانیہ نظر بے اولی کل صحیح شو او لوار تبے جزاک اللہ یو مسئلہ تو پورا امام ابو حنیفہ مجتہد تھے دا اس طرح دے غردولا زکہ جو وزن راو ہوا تھا تاس پر خبر کوئی کہ نہ پوئے گئے ما سر ڈیر ناشنا نکتی پا تفسیر کے پا حدیث کے پا فقہ کے پا نحو کے پا صرف کے پا بیان کے پا بدی کے عروض کے قوافی کے منطق کے فلسفہ کے اصول فقہ کے اصول تفسیر نو ما تا چاوے تا دا نکتی چرتن راو باسے ما ٹرمپ سر دورہ کرے دا کریش کورس میں مائے ٹرمپ سارا کرے دے حال تا دیرہ دی دا پارے مچے اگر نصص دا کم نا محترم و رونو عرض میں کھوڑے تاس خدمت کی چے لگ دا خدا خاطر ہو کئی دی دین سر مسخرے میں کوئے دی دینی علوم سر امن سر یو خزو حاز العلم عمن عرفہ پی طلب عمن عرفہ پی طلب دا دین بس دا کوئی دا ہا غچان روز آیا ختم بخاری کی میں دا خبر اکڑا ما علم کم یو قابل اعتماد دے چی دا اغست شیوی دا صحیح خلقونا دا صحیح معاخذونا پا صحیح طریقہ باندے چی دا دریقے دا پکی نہیں پس دا شورتا استاد سلام علیکم مونگا لادو صحیح علم چی اغست شیوی دا صحیح خلقونا دا صحیح معاخذونا پا صحیح طریقہ باندے نو که خلق صحیح اما اخزم صحیح خو تعلیم صحیح نور کین سے پکے ماخذ صحیح دی خو سڑے صحیح نہ دے نبی اپے سکے نبی علیہ الصلوۃ والسلام خو زکو فرمائے چی یا خذو ھذا العلم من کل خلف عدوله ينفون عنه تحریف الغالین وانتحال المبتلین وتاویل الجاہلین نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے دا ہر جنریشن نا او دا ہر نسل نا دا علم با اخلی راتلن کے عدول جنریشن او عدول چاہتا وی جمع دا عدل دا او عدل چاہتا وی چی علم مستحکمی پا دے باب کی عدل چی علم مستحکم وی او پا تقوی بانے دا چاس اعتراض نبی کلا کلا مونگا زان لزر مجتہدین جوڑی گو ما بھی ٹک دا دا بدر سرو منو چستا علم دے ما بو حنیفہ نزیاد دے آلان کے بیا آغا خبر شاہ منصور شیخ سے اخری تا گورا اپا ساراش پہ چی علم دن امام ابو حنیفہ و ایمار بغای ایمام متحدین نزیاد تے او با منو حکم تقوی چی ردگا اتقیہ ہوا دا با لکم زین را رے او اگا تقوی اساس دے اجتحاد دے تقوی سچے دا دی وجزا ممن خلق و توام وام دا افتا کورس ٹول خلق کئی خود ہر سن دی افتا مفتین فتوہ مغوارا فتوہ با دا آغا چان اغواری چی دا چا پا تقواستا اعتماد وی کنی آبا دی تین تیرہ کی گسب دی کی خبر زین کرا رہا کیا نا نازیزانو نبی علیہ السلام فرمائل چی اخذو حاز العلم من کل خلف عدولو ینفون عنہ تحریف الغالین
و انتحال المبطلین و تاویل الجاہلین درے طبقے دا دین دا پر ڈیر لوی خطرناک خلق دے. نمبر ون تحریف الغالین س خلق ایکسٹریمسٹ وی ڈیر انتہا پسند وی پا معمولی خبر بارے کافر گئی معمولی خبر دے کافر کئی دیتا وہی غالی سوئی ورد غالی نو نبی علیہ السلام فرمائے لینفون عنہ تحریف او غالی چی کم غلو کئی نو دا غلو اصل کی تحریف دے ذکر دار دین مزاج دے نا. نبی علیہ السلام فرمائے لیسرا ولا تعسرا وبشرا ولا تنفرا تاسو دوار آسانیو کئی ولا تعسرا سختی مکوئی وبشرا خلق تر بشارتونو خبر وکوي ولا تنفرا د تنفیر خبر مکوي چې دین نه برگشتا کی د دین نمونګه اوس داسه خبر وکو چې هغه سره خلق د دین نه برگشت شي که برگشت نشي لږ زور سره د دین نه برگشت ما ته وګوره مونږ وایو جمعیت کی دعوت جمعیت کا پیغام لږ زور سره تاسو ټیک ټاک یې که صدا سي ها لگ لگ خوزی دلی گئی ذرا غلے دے دے پانا جس تاسو نٹو نہ ٹیٹ کم. مولانا سے بار بار ٹیلی فون کوئی تو کل رازے کل رازے گپو لگو کہ پیخور ترازے اسلام آباد ترا گڑی خان ترا ڈی خان کے بیان کو برمائیت بیان رو خودل تا دیر کوم صحیح خو مائی ٹیم را سر نیشتا ویرتر خدا تو گور لگ ٹیم ہو بس مائی تپ دا فیس بک وی گورم تا فالو کوم گورم تا فالو کوم یو خودی ویزان لبیڑا غر ککڑا درد شپک شپک وہ بیان کے نما ورتا میں پا خدای کا زیزان دا پارا کون زخو نہ پیسے غوالم نہ چانا کرائے اخلم اخلم لگ زور سلام ٹیکسی میں جوڑے سو پیسے ورکے دخبل دخبلی پیسے ورکو کسو سو کرا اللہ اس کی پیسے کی دیزاو مرگری دا کورتے اوسا صحیح دا کور کے زن لپے سودا اوکا او پدا سے انداز ورتا ہم چاہاں خفا نشی زورتا ہم بولی سے بستا صدقہ وستا حدیعہ ما قبول اکڑا اللہ تعالی خیر در کی دائے وسا اوزان لپی سب اگر خود عقیدت پہنچا رہا کئی پتہ نہیں چاہتے ماں کی سلی دلی تھی ماں کی اس طرح عقیدت سے شیشتا نا صحیح یہ طالب را گئے انا آغا سر شل روپائے بھی اور دیر زور نوٹو پتہ نہیں کلے ہیں ساتھ لے ارامن ڈیکلا وی دا بچی تا آخلے نو ماں واغستا میں بچے ماں قبول کر نو ورسر میں دسلی او دوان اٹھونا لوڑ کر میں دا گورا دا دو شل روپے دور برکتی شوے چھے فوراں ور پسید دو سوارا لے دعوا اپنا میں دا شل روپے ستا دور برکتی شوے زمان قبل لولو سرا چھے فوراں ور پسید دو سوار روپے رالے نمو ترم رونو عرض میں کو خب بیا میں فوراں ور پسید ہوئے میں بل سو گر رانے کے ماسا دور پیسی نیش دے اسے نا جی میں تا سو اس قطارو لگوئی چھے شل ور کوئی دو سو ور پسید اگر سود ور گئی نمو ترم رونو عرض میں کو رتا سو خدمت کے چیئن چی مولانا سے اگوی ویتا میں نا زن رازا نو ویتا ولی نرازی نو ما ورتا ہے میں ززکا درازم میں تالا کار برابر ہوں تالا کار زکا میں ستا پا خبر سو یقین نکی تا پا سیاسی میدان کی نو بلا دیر خلق ستا پا خبر یقین خو مائی چی زستا مطالق ہوا چی دے سڑی پسی شئی دلخ پی مرا کا گئی نو مائی خلق پا مائی یقینو کی دے دا امریکی نر اگلے دا امریکی ہر خبر سو فیصد درست دی نو مائی تے بس بیا مرا دا کار خلاص کا مائی زوم دا کار خلاص ہوم محترم رونو او دا خبر دا اسے یعنی واللہ کا نیپا مرگرتیا کو زخو آغا دا پوچھت تا پوناستیم ادا ٹول حالاتو تا گورم ما دا وفاق مشرانو تا خطو لکو میں خدای تو گو رہی میں ایور سر پارٹ ہے کہ جمعیت کے میں منگو تاستا نا میں جنڈی را وقت لے او جمعیت کے خو میں چھے دا مدرسو مسئلہ دا حکومت برا کرے سی سرا او دی سرا ڈسکس کوئی نو دے گو رہ خبر ہوئی دے خبر ہوئی او غطا میں لطیفہ ہوئی لا میں ماں آگئی تولی کل چھے دے خبر ہوئی زکا دے پٹولو شیطان تو نو پوئی گی صحیح نغمات خدای خدای بندہ تسوا زشه میں نہ نہ ما وی چھے دے خلقو پ شیطان تو نو پوئی گی نو خبر نکل نا غی دا سید بوس لاندے او خیال کو وین خیال وای ای مولانا سے خبر نکل نو وی خیال او سا غریب بیا لگیا دے چھو والا اللہ سور کی اور اوچتی کی والا اللہ سور چھو دی خوش خواہی دلی دی سارے لگے دلے پزمکا چھو اس دیت اللہ سوا چھئی اور آپ برے کی نو عزیزانو ما ہوئے میں دا سڑے نور سنشی کولے خودے دا پٹکی حفاظت کئی دے دا گری حفاظت گئی دے دا مسجد حفاظت گئی دے دا جمعات حفاظت گئی او ماتے تو خدای چھے آل تا مدینہ منور رکھے
داغه دا خبر نه ما معلوم کړی دی گیله کوي څه کوي گیله کوي مخالف نه نه کوي ما ته قاضی صاحب د مخالف په اعتراضات او په تنقید میز کار نه خو چې زما په شان یو زما د فکر خلک یو غیره پسې وای دا ډیر زور را کوي دا وی را ډیر زور را کوي چې زه خود لګیم د دې مسلک حفاظت کوم چې سوره مې وسوي او چې سوره پوهېږم خطاب کوم وي خو یې زه هم چې دا خدای بندگان دا ولې د پروپاګنډي شکار شي او زما خلاف لګیا شي بلکې ما چې رالم نو په دې مې بیا بیان وکړو او ما وویل ما پارټي د نواز شریف صاحب غټه ده کړه مولانا صاحب د نواز شریف صاحب غټه پارټي ده هغه جیل کې چولو کو نه وچولو ما پارټي د زرداری صاحب غټه ده کړه مولانا صاحب در جیل کې چولو نو ما دا کومه پروپاګاندا چې مولانا صاحب پر کې حکومتي حلقې یا نور خلق نو کده داسې کارونه کړی دې تر اوسه ولي بار ګرځي ها په کارې جیل ته هغه خپل مې ما بوزي عدالت ته بوزي جزا عدالت کی خبر واضح کر نو بار تدبیر لک دو خدای یرا کوي دا کار خن دے دا لک سړی چې خپل خپل په خپل تبر اخلاصي بار تدبیر عرض میں کو استاد خدمت تاس خفخونی به خبرو او که خفاین سبانا بر زاسم واپس زم سړی دل ته پاتې کیم ورا سړی ته کنه وایې ها الله تاسو ډیر خوشاله کی بلکې ما اوس دغلته آلتا جناس تن ذکر میں کو میں اعظم مولوی سید تا مولوی عدنان تا ہمیشہ ذکر کوم چستاز دا علاقے دا خلق چھے کل ازا پا خبت پوشے ہم 1970 کے میں طالب علم ہوں ادا نعرہ تکبیر بموئے صحیح مستا سدا مرگری ماتا نیک نیک گوری چھے 1970 کے تا طالب بے استا عمر سورا دے زو عمر چاری چاہتا نہ خیم یو مولوی سے بلد را پورین خطے ہو وے قاضی سے استا عمر سورا دے میں زمان عمر دیشتے صحیح وینه چې څه ته پوه کړم تاسو عمر سوره ده ما ورته مې ته چې تاسو راځئ سره را بيته خو دې نه ده چې هغه ته مې په نوټس کې راولې چې ده تانه خطا شوی ده صحیح آل دفعه ده حیات آباد کې دو درې کاله مخکې اجتماع وا نه زمون ټول بزرگان علما مرګري څوک مرګري چې په لاهور کې پاتې دي ناغي ټولو ټولو سپینې سپینې ګیرې وي مولوی ګل نسیم خان صاحب بیان وکړ زمون شیخ مولوی شجاع زمون شیخ امان الله حقانی صاحب زمون شیخ راحت حسین صاحب ار ټولو ګیری سپینه وی بیا ما بیان وکم سب بډاګان افسران چې ریټایرډ نا غي اوس اغه تم ګوري ما تم ګوري او پزین کې یو حل چل دی ما فیل کول چې دې ټولو خود ته زمون شیخ وي او دې اوس خبرو کوي دا زما مرګری دی صحیح چې دا مسله صدا س کنفیوژن دی زکه دې زوار خاري ټول بډاګان دی نو بیا چې چای ته کېناستو نو هغه افسران را تپوس وکړو وی قاضی صاحب دې ټولو سپین ګیرو علما وایي چې زموږ استاد دی زموږ شیخ دی او ته خو ځوان ښکاري دی بوډاګان دی ما زه په دویم ځل لاغلی یم ما یو ځل تللی یم بیا واپس راغلی یم نو ما دوی ته په 1970 کې د دې حلقې نه دې ته به ان اے ٹو وی نو د دې حلقې نه ولاړو حضرت مولانا میاں محمد جان صاحب رحمۃ اللہ علیہ ډېر لوی ولیو میاں صاحب ډیر لوی ولیو حضرت مولانا میاں محمد جان صاحب رحمت اللہ علیہ دل تنا ولاړو یو لوی خان اغل تمو سره رز دیو اغه دی حل کین او درو د نشتل او پاټه نه نشتل نو ما اغه و ټی وی نو ریډیو نو پاره الیکشن کې کوم مسور طالب په هیڅ منډه والے نو والے بمو خو بار ته دی بیا رزلټ تناست په خپل کې یو لوی دی رکی یو ریډیو غټ بجلی والا اغه لګیاو رزلټونه ورکول نو ما دوی ته وې ما ردی علاقے رزلټ براته نه به ان دو پشاور دو سے جمعیت علماء اسلام کے مولانا میاں محمد جان نے ابھی تک اتنے ووٹ حاصل کیے ہیں دوسرے نمبر پر اس کے قریب ترین حریف نیشنل پارٹی کے غلام فاروق خان نے اتنے ووٹ حاصل کیے ہیں نو مونږه بس میاں صاحب وتا صحیح میاں صاحب ډیر روان دی روانو بس په دې اخر کې لکه څنګه چې دلته لوبه کیږي صحیح زکه تاسو بیا ازادي مارچ کوي خودل تا لوب پا دا سے انداز کی چیز چاہتے پتن لگی پسنگ انداز کی گی کی کہ نہ کی لگ زور سر اور دا لوب اٹھولا دنیا کی گی خو بازے زائنوں کے لگ محذب طریقے سر اور بازے زائنوں کے غیر محذب طریقے سر اور غیر محذب اگے بانے خلق احتجاج کی کنی دا سیاست دا لوب ہی دا سے چپتی کی طرح دندی کی گی نہ محترم رونو عرض میں کو رتاس و خدمت کے چے ينفون عنه تحریف الغالین
و انتحال المبتلین. اللہ تعالیٰ قرآن کریم کی فرمائی چی یا بنی اسرائیل لا تغلو فی دینکم، او بنی اسرائیل یا علی کتاب لا تغلو فی دینکم، او علی کتاب یہود و نصارا لا تغلو فی دینکم، فل دین کے غلو مکوئی. نو کل غلو دا افراد پا مانائی، کل غلو دا تفرید پا مانائی، صحیح مونگ ورتا وو ایکسٹریمزم مان ایدر سائیڈ، ایکسٹریمزم انتہا پسندی، یا پدی غاڑا یا پدی غاڑا. یا آل الکتاب لا تغلو فی دینکم ولا تقولو علی اللہ الا الحق او غیر الحق. سنگ دے آیت یا آل الکتاب لا تغلو فی دینکم غیر الحق، غلو مکوئے پا دین کے پنا حقا یادنا حق. نو اس پتہ لگے چھ غلو دا حق بیا جائز دا، او غلو دا حق دا عبارت دا تسلبنا چھ پا دین بانے ٹنگ ولاڑیا دا غلو ندا، خوچے دا دین تصور یوی او تپکی او قدم روان دلار شنو دا غلو دا. اس پا خبر پوئی دا غیر الحق ورپسی اولے ہوئے. چی آل الکتاب لا تغلو فی دینکم غیر الحق، پخپل دین کی غلو مکوئے پنا حقا یادنا حق. دنا حق غلو یہودو مکڑا نصاراو مکڑا، یہود سو غلو اکڑا وی یکفینا کتاب اللہ، یکفینا کتاب اللہ ولا نحتاجو الی الناس، مونگ لکتاب اللہ کافی دے، زمونگ استاس تا ضرورت نیشتا، مونگا دا مطالعے مولیان جوڑے گو، سشے کی دا مطالعے مولیان جوڑے گو. نا انبیاء علیہ السلام و تسلیمات قتل اول شہیدان کا ولی زکا دیوی دا اشخاص ضرورت نیستے، استاذ بانے سکو، بس کتاب کافی دے. نا لڑا گمراہ شو، کہ گمراہ نشو. قرآن کریم فرمائی چکا تاسنے کان وید دین تابے وی، فلی متقتلون انبیاء اللہ تاسد اللہ تعالی پیغمبران ولی قتلول، فکل ما جاکم رسول بما لا تاوا انفسکم استکبرتم ففریقا کذبتم وفریقا تقتلون. اللہ تعالیٰ فرمائے او یہودو چے کلن تاس تراغلے دے رسولن، یو پیغمبر او سے پیغمبر اوڑے دے، بمالا تاوا انفسکم ہوا یہوی پمانا دا حب یحبو، پمانا دا حب یحبو، بمالا تاوا انفسکم بمالا تحب انفسکم، چھے تاستے اگر خبرہ کردی دا چھے اگر ستاسو خوخانوا، او چھے کم نفس دا دا خواہش تابیشی دے بیاد دین خبرہ نخوخائی کہ خوخائی، او چھے کم ملاور تر دین خبرہ کئی نو آگئی ہم خوخ نہیں کہ خوخی لگ زور سر. نو اللہ تعالیٰ فرمائے افا کل ما جاکم رسول بما لا تاوا انفسکم، چی دا سی خبری کولی چی ستاسو خوخی نوی، ستاسو دا نفس خوخی نوی، ستاسو خواہش تر تصادمو، ستاسو دا ڈیزائر لارک رکاوٹ جوڑی دو، نو تاسو کل استکبرتم. سو مکل نو مفسرین قولی کی چی انکرتم، استکبرتم مانا ما دای لازمی مانا دا، دا استکبرتم اصل مانا دا ندا، استکبرتم تاسو زان لویو گنا چی داس شیده. مونگا دن دیر پوئیگو دیتا وی استکبار دیر سوی استکبار باب استفعال دی، صحیح پکی طلب، صحیح پکی طلب مانا دارا گنل. استکبرتم تاسو طلب دکی بروک، یعنی زان مو لویو گنا، او چی کل تا زان دچانا لویو گنا بیادا خبرتا وگ نکی دی، خبری تا وقت علا که دی چه توائی چه زدن وڑو کیم، دی زمانه دیر پوئیگی، دی زمانه دیر پوئیگی، او که توائی چه زدن دیر پوئیگی بیورتا تا خبری تا وقت که دی اگر نبیاتا سبق وائی لیک زور سر داغی مولا بیان تا بیورتا که دی. نو قرآن کریم فرمائی افا کل ما جاکم رسول بما لا تاوا انفسکم استکبرتم
ففریقن کذبتم نو یو ڈل د انبیاء او تاسو تکذیب کو و فریقن تقتلون او بل ڈل د انبیاء او تاسو هغه قتلو لغم شیدان کل او یا انبیاء شیدان کړو سو کی شیدان کړو من جمله داغوین حضرت زکریا او من جمله داغوین حضرت احیاء او جان زکریا دا شیدان کرن حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا پارے پلاٹو کو خو اللہ تعالیٰ آغا بچ کر حضرت عیسیٰ دا پارے پلا ستاس پوتن کی فتنہ خدا شروع شوی دا حیات عیسیٰ و دا ممات عیسیٰ خدا دا بچ ساتی دا سو مارن طبقہ پیدا شوی دا ناغی بیا آغا زڑی خط شی بیا آغا زڑی خط شی دا خلکو پزین کیا چی بار تقدیر عرض بکور تاس خدمت کی چ اللہ تعالیٰ فرمائے ففریقن کذبتم و فریقن تقتلون او دا کار پیدا او دا دی پس منظر کے چی یہود اوے مونگ کتاب کافی دے استاد ضرورت نشتا کتاب کافی دے استاد ضرورت نشتا حالانکہ خدا بلا ڈیر استاد کتاب را لے گلی دی وہ یو کتاب استاد نہ بیرا لے گلی بلا ڈیر پیغمبران بھی کتاب را لے گلی دا استادان دی صحیح خو یو کتاب ہے بے استاد نو کہ تاسو معلوم ہے چیو کتاب دا سر آگے برا در آروان مونگا ہوا کی راونی سو صحیح چا حسن ہو را گلے بس دنگا سر آگے جنرلی چی دا استاز دے ہدایت ذریعہ دا نو پتہ ہو لگے دا چی استاز دے کتاب نا زیاد اہم دے پتہ ہو لگے دا استاز دے کتاب نا زیاد اہم دے یعنی دا کتاب با دا استاز دست دکے قاضی ابو یوسف رحمت اللہ علیہ ما ابو حنیفہ نے تپوس کی چی بما یسیر الرجل عالم یو سڑے عالم سنگ جوڑی گی حضرت الامام رحمت اللہ علیہ ورت جواب ورکو بتعلم ہی عن المشائخ و بتدرس ہی الکتب یا سبحان دتی بزرگانو خبری یو جملہ بے ویلا کتاب پلی کلشی وے بتعلم ہی عن المشائخ سڑے عالم پدے جوڑے گے چو استازان نزدکڑو کی و بتدرس ہی الکتب او دا کتابونو مطالعہ کی نو استاز دا بس دکڑا کے او دا کتابونو او مطالعہ با صرف دا کتاب نکے چکم مدرسہ کی خیغی بانے خطار تنخواہ ملاوی گی آغا کتابونو با گوری چی آغا ستا پا ٹالے کی ندلی کلی چی علمی استحکام درد نصیب شی سوشی علمی استحکام در تو نصیب شی زب پخبل یو ادنا طالب علم یم خوزا کا پلا را پا گاڑی کی روانے ان چی مرگری رسرنی نو کتاب گورم یا لکل کوم کپ جیاز کی روانے نو کتاب گورم یا لکل کوم کتاب گورم یا لکل کوم نازیزان رو دا شوق زان کی پیدا کری ما بولیان رو تووی خرم موری سید سب نن پٹکے والے دے صحیح ما بولیان رو تووی ما مولا چا پا کم رس فارغ شی استادان ورتا پٹکے ہوئی نو پا دوے مرض دے پٹکے رہ سرو گرد بیا قسمو کی دے پٹکے نہ پسرو صحیح او پا آغا ورز چی بس آغا حدیث دے بخاری ورتا ہوئی نو دے بیا قسمو کی قسم دے کہ ما کتاب لبیا گوتے وردے زکا دی کتاب خمولا اتکارا بیڑا کر کھڑا بس تنن نپس نو ما ہوئی چی پٹکے نوے نو ظاہر دے بیزی نہ ترے او چی کتاب نگو رہے باطن دے بیزی نہ ترے دن نابار خالی خونیے نو استاد زان خیستہ خوقت ہے کہ بدرنگ خبر ذہن کرا رہا بس نور مزید سنو ہم دا سید مرشی بے خفکی نازیدانو یہودیانو وے مولا کتاب کافی دے استاس ضرورت نشتے قاضی ابو یوسف تپوس کئی حضرت الامام ورت جواب ورک بتعلم عن المشائخ و بتدرس الکتب چو استازان نزدکڑوں کے او دا کتابون مطالعہ کینو عالم بشی حضرت قاضی ابو یوسف تین تپوسو کو و بمازا یسیر فقیحا دا دنو فقی سنگ جوڑی گی حضرت امام رحمت اللہ علیہ ورت جواب ورکی بعملہ بما قد علمہو چپکم مسئلہ پوشو چپاغی عملو کو دے فقیشو صحیح اس منگا دے افتا کورس کو وہ عمل تا خون قسم کردے پا کورسونو بانستوک نموفتی کی گی صحیح دا خدا سے لکا چرگی تا چا گئے کی دی اور پاس رہ پی کے نولی صحیح اشل رضی پاس اگر اشل بچی رہو باسی نمونگو کلاس دا پا افتا کے دورا مفتیان دی اگر دورا مفتیان پا خدای کا پا استنجا پوئی گی
ما هو افتاء یو لقد ته وګوره استحکام علمی پیدا کئ ما عزت روسه مفتیان نه تنګ وسته شیخ الحدیث نه تنګ هو چې لټو چته شیخ الحدیث ته لټو چته بس شیخ الحدیث ته نو عزیزانو حضرت کا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ورت جواب کے وہ فرمائل چے بے عمل ہے بما قد علمہ حضرت امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ تین مزید تپوسک وے علم سشے دے تا خبر یاد ہوئی ما تاسلیو کتاب لکلے مار بابا نے الائمت العلام تا ٹوڑی قیمتی خبر میں ایک لکھ دیجی کتاب لکلے سلو والے مامانو بان سلو بے الائمت العلام صحیح الائمت العلام زما مرگری بنارسی دا نم میں غستر شیخ الاسلام نا صحیح رفع الملام عن الائمت العلام شیخ الاسلام حافظ ابن تیمیہ دا سلوی نم شیخ الاسلام حافظ ابن تیمیہ رحمہ اللہ طولو اے رحمہ اللہ زما استاد اور مولانا عبدالحلیم سے رحمت اللہ علیہ ابر شیخ الاسلام نم غستر نبیا بے کل کل ہوئے داس جلال بے پیراغ وے کان جبال العلم نمورتے حضرت کان جبال العلم شخصو سو شخصو نصر سید ہے جبال العلم اگر جمع کان جبال العلم چان کان جبال نو حضرت مولانا عبدالحلیم صلی اللہ علیہ ہوئے وے یہ اپنے ذات میں ایک انجمن تھے یہ اپنے ذات میں ایک انجمن تھے او گورا خدای جانا کار اخلی دے صرف دے 45 سال چھو وفات شوئے دے او یواز فتاوائے دا دے روانی دا دیوال پہ ڈکی گی 36 جلد دے ہاں اگر دے روانی دا پہ ڈکی دا مقبولیت عند اللہ وی خوبی آزان سر یاد گئی چھ ہر لوی عالم دا اگر تفردات وی سچے دا نا دا سنا ہر لوی عالم زمانہ دلوی عالم تفردات وی داغی وجہ دارا چی داغی دا اجتہاد رگ ٹوک والی سی دا اجتہاد نکل دا خپل امام نم پا بلغال روان شی حالانکہ دے حنبلی دے دے سا دے لگ زور سر دے حنبلی دے دا امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ احمد ابن محمد ابن تیمیہ رحمت اللہ تیمیہ دا دن اکا دے تیمیہ دن کرے پلارے نہ دے خودے مشہور پاگا دے احمد شیخ الاسلام احمد ابن محمد ابن تیمیہ رحمہ اللہ نبار تقدیر عرض میں کوئی رتاس خدمت کے چھے ما تاسو لے کتاب لکلے دے الائمت العلام دا نم بے چرتن را بستے دے دا شیخ الاسلام دا نمنا اگر یہ کتاب لکلے رفع الملام عن الائمت العلام تاسو رشتہ کدیشتا تاسو رشتہ نمبر سید خدے د زوام مو مزاړه کتابونه چې کم زهر ته ملاویږي وانزو پیسې ډبل در کوم خجدا چرته ګډ وډ نشي تم را پیدا کا اوسم چلان ته مې زاړه دی پیدا کړی دی او جی سبب راول دا لفتا کیستا نازیزانو عرض مې کوم استاد خدمت کی چې يهود او وی اکفینا کتاب الله مونږ لدا الله کتاب کافی دی زمونگا استاد سا ضرورت نشتا قاضی ابو یوسف رحمت اللہ علیہ حضرت الامام نہ تپوس کئی علم سشے دے سن سر یاد کئی سن سر یاد کئی دا خلق دا دا علم منابع دا دا علم چینے وے حضرت امام ولی اللہ رحمت اللہ علیہ دیر عجیب خبر لکلے دا چے دا عالم سڑی دا عام و خبروں چے بازار کے کئی پلار کے کئی پکور کے کئی دا غا علم معلومی گی چے خبر کئی عام خبری دا ڈوڑای خبر با کئی دا چائے خبر با کئی ہاں صحیح نو دا غین معلومی گی چے دے عالم دے دا خبری انداز دا سے دے دانا چکی دے دارو تدریس کی با عالمانا خبر کئی نا غا عام خبری ان پا دا سے انداز کئی غین معلومی گی چے دا عالم دے او وی دا سڑی دا تحذیب انداز دا غا دا خوراک میں معلومی گی سر معلومی گی یعنی او سڑی سورا محذب و با اخلاق دے بس دا خوراک وقت کی ورتو گورا نا ہاں چھے غوئے دے کہ انسان دے با خوراک اپڑے ہوئے پس قیامت پر آگے چھے خوراک رہا حاضر شو پیریان پر آگے صحیح نوائے دا سر بد اخلاق ازوئے دے دا خلال ترو سا انسان شوئے نے دے نو شیخ الاسلام اب حضرت الامام ولی اللہ رحمہ اللہ منگ تک رائے ٹیلی ان راکا چھے عالم پا خبر و معلومی گی محذب سڑے لا پا خوراک معلومی گی لہذا خوراک دیر محذب انداز سرے اور کمیلاوشی میلاوشی اور کمیلاوشی مونگا بلد پا سواد کے دورا استری شو سواد کے دور چھے پا دالا رتلو او ما داغین مخی رضم خوراک نو کرے زکر جو دورا
اجتماعات و بیانات چې وزګار نشو خوراک چې به جی خوراک مې ټایم ور کړی خدای بندگانو تاسو ټایم ور ورکو تاسو بګر خوراک وخی خنه دی نو چې نمو دی خنه ال ته چلار شو نو هغه مرګری اوس دل تر اورسی الحمدلله خو مونږ لګ مولوی سید صاحب یو ته ولاړو مونږ لګ وړاندې دی لاړو خو الحمدلله چې مدرسې ته را دننه کیدو نو پوره لس نیمې بجې وې پوره صحیح تام چې ټایم ورکو بیا ان ټایم هغه ځای ته ځان رسول کنی د عوامو ذهن کې راځي سړی دا مولیان دی ټایم یو ورکې بیا اگر چې پاکستان کې دا عدالت یو رواج جوړ شوی دی چې رستو بځې بلکې سو سیاسي لیڈران ما تپوس کو ما تاسو لیټ سي کہ ځان لیټ کئ وی ځان چې لیټ کو ځان چې ما ورته بځې تشریح ورته ما وکړه وی د خلکو لږ توجه پیدا شي داسې ګوري راغې کرانه یو موټر ما خا لکه پخوا به کوئی دونو شو نه لکه جنای به دو کال یو بل نه لیده کلیده به دا پابندی وه صحیح دا شی نه و اوس خو د کوئی دن نه مخکې هم لګیا یو د کوئی دن نه بعد خو بیا ډیر لګیا ای صحیح ده نو ما کوئی دن به وشوه یو بل به لیدنه نو اکسایټمنت او چاهت به روز پر روز ځوانېده صحیح الګ به لګیا و چې څنګه به او جنای به لګیا و سنگ بھائی گیر بھائی یہ کن بھائی صحیح اغٹ بھائی کن ارے بھائی صحیح شو نو دی سر باغا چاہت زوان شو ما ورتے خواہ تاسو لکت کوئی دن کڑی جی نایر چاہت زیادتا ہوئی چی دا خلق رہتا نمو ترم رونو عرض میں کو استاس خدمت کی چه جناب امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ حضرت قاضی ابو یوسف لجواب ورکو چه علم سشے دے نڈی راجی با خبر ورطا اکڑا وی فهم مان اللفظ و مفہوم الجملہ دا لفظ لفظ مانا معلوم دل اد جملے مفہوم معلوم دل دیتا وی علم فهم مان اللفظ و مفهوم الجمله نا غورت وی ویجن فقه سشه ده امام سر رحمت الله علیه ورتی فهم مراد المتکلم چه ده چا کلام ده دا غر دی جمله نه سم مراد ده او دا فرق ده امام ابو حنیفه او دا ائمه ثلاثه ائمه ثلاثه دا په نص ده حدیث او قران باندې روان امام سر رحمت الله علیه فرمای ورغو پشا پتہ ولګو چې پیغمبر مراد څه ده پتہ ولګو چې الله مراد من څه ده ما بیگا دا علم کوم ذکر وکړو ما شیخ الحدیث رحمت اللہ علیہ چرت مولانا خلی احمد صاحب سارنپوری رحمہ اللہ سر شرح دا ابو داود لکلا بذل المجهود شیخ الحدیث رحمت اللہ علیہ کلی چیوش پا باران و سخت اخنی و عذب غرق خوب دوم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں خوب کیوں لیدو نعمت مولی زکریہ آج آپ لوگوں نے اس فلاں حدیث میں جو توجیحات لکھی اور جس توجیح کو آپ نے ترجیح دی ہے وہ میرے مراد بالکل نہیں ہے اور میری مراد وہ توجیہ نمبر دو ہے میری مراد توجیہ شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ فرمائی ز پہبت را پاسے دم شی اللہ اس اسنے چ سارا پورے مرگ راشی ادا توجیہ پہ کتاب کے مدغ سے پاتی شی او پرنٹ شی دا خود پیغمبر مرضی نہ دا قیامت پورے بچے لی جی نہ پوں بہ مسئلہ مئی نہ لاٹین میں بلک اور روان شو شیخ سرز باران وری گی پزان میں سادر یا سچو چیر ڈیر نون نشو لاٹین تور تیار دا ویدا سے پتیار کی یو بل لاٹین را روان دے ما چ دا سوک سو خوز دی غم غستے خو جدا سوک تے پنی مش پد سم مصیبت دے پ باران کی نو چ خوا تو ورلم حضرت شیخ و مولا خلی احمد صاحب سان پوری او کمزور ہمو نو دا سے را روان و ما حضرت السلام علیکم و علیکم السلام مولوی زکریا مائی جی و ما حضرت اپ کہاں جا رہے ہیں و میں اپ کی طرف آ رہا تھا آپ کہاں جا رہے ہیں حضرت میں تو آپ کی طرف آ رہا تھا نے مرت حضرت آپ کیسے آ رہے تھے کوئی خاص اس نے کہا وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خواب میں کہ وہ توجیہ میری مراد نہیں توجیہ نمبر دو میری مراد ہے وہ تو میں آپ کے پاس آنا چاہتا تھا کہ آپ کو بتاؤں کہ وہ توجیہ تبدیل میں مرت حضرت میں بھی یہی کر رہا تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بھی کہہ دیا کہ توجیہ نمبر دو میری مراد ہے وہ توجیہ نمبر آخر جو آپ ترجیح دے چکے ہیں وہ میری مراد نہیں ہے نو شیخ الحدیث سے بیا ویلی دی چھے پا خپل علم بکل اعتماد نکے دا اصناف کتابون بزیر مطالعہ ساتے سبکے دا اصناف کی بیا خبر آگا دا چھے آگا تقوی بچر کنے پیدا کیے سبا پیدا کیے آگا تقوی نو مرگری ہوئے شیخ صاحب کتاب کے ضعیف حدیث تھی
ما وی خریته ګوره او پساراش پیته ګوره د شیخ حسنوی کتاب راغ تاسو خبر یی دی وای مولانا عبدالحفیظ صاحب مکی پہ کارو خپل مرد نه وړاندې چې مکمل کړه مولانا عبدالحفیظ صاحب مکی وی اوس مې د ژوند خاص تو یعنی تقاضا نشته ځکه وی شیخ دا حکم کړو ما وی چې دا مکمل کم سعودي عرب نه چاپ کو د بخاری شرح ده پنځه ویش جلد کې الکنز المتواری علی صحیح البخاری صحیح نو سوچ اعتراض کوي اعتراض دی او صفحه خو وایا یا تل دا صفحه وشماره الکنز المتواری علی صحیح البخاری بهر تقدیر خلق حیا ختم شو څه ختم شو منیر نیازی او ډیر عجیب خبره کړه حالانکه دا هټون شاعرو څنګه شاعرو ټون خو پیژنې تون نو ټونو شرابی تہور بے ڈیر سکل شرابی تہور پیجل گورا ماں پا تورائی کے خبر وارو لا تا سو موائی سیلیکٹر اور سیلیکٹڈ اور مقتدر آو تا سو پی سئی نہ رات لئی نو سو پی دور سئی نشم رات لے صحیح تا سو خبر تورائی کے آڑو ہی ازو ماں پا تورائی کے وارو لا ماں تا سو نا سیاست دکھو چیزا سے خبر چی قانون ورطنہ متوجی کی چی قانون ورطنہ متوجی کی موی اوزل پدا اسمبلی کې دا غوښ وزیر قانون هغه به بر وخت داسې داسې کونه صحیح دا هم دا خوږې اوبه ډېرې خوښې دي صحیح نو په یو مسله باندې باس وې توهین رسالت باندې نو ما څه خبره وکړه ما وې توهین رسالت یہ نه دعوت کا مسئلہ ہے نہ اخلاقیات کا یہ قانون کا مسئلہ ہے او پدې بیا قانون نقطۂ نظر سره بحث کو هغه مالا جواب رکھو چونکہ وزیر قانون نو هغه جواب ته پاسې ده نو یو داسې خبره وکړه چې بیان کې هغه ووم نه نو ما وی چې پوائنٹ آف آرڈر جناب سپیکر نو زه پاسې ده سپیکر وی قاضی فضل اللہ پوائنٹ آف آرڈر نو ما وی وزیر قانون صاحب جو کچھ کہتے ہیں یہ بات تو میں نے کہی ہی نہیں ہے یہ میری میں نے بات کہی نہیں ہے لیکن ہمارے وزیر قانون صاحب شب زندہ دار ہیں تو رات یہ سوئے نہیں ہیں صحیح اب نیم خوابی کی حالت میں ہے اس کی حالت سے معلوم ہو رہا ہے نیم خوابی کی حالت کیونکہ شب زندہ دار ہیں صحیح اس کو بات کی سمجھ نہیں آئی وزیر قانون اغوی جناب اسپیکر قاضی صاحب نے میرے اوپر الزام لگایا میں شب زندہ دار تو تہجد گزار کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے تو یہ الزام ہے وہ نہیں نہیں جی اس نے میرے اوپر الزام لگایا میں نے کیا الزام لگایا آپ بتائیں آپ اس کو ویل نشو چیگی نزو خواگی ہو بس کم اما خوکبل انداز ورتے ہوئے اس نے نزیو خبر کو موتتی مفہوم بلخ لے خبر زین کرا لا لگ زور سرا بس یہ دو سلور مولیان کا امی سملے تلے گئی خوچے دو نز جاندار وی مولانا غلام غوث سے پیواز زن کافی ہو طالبان طالبان خوب سر تار نہ رہی پچاکار نہ رہی مائی جیت تا یہ واز ہے نو آل تبسو کی ماتے تو روگا پی جانے روگا پی جانے داوی یو دور پالوان سری جی پرتوک تنو دی پرتوک تیو باسی وی بیزمونگ مثال در روگے دے وی نور است جو کولے سملائے کہ چال تک کم بیدینی کی گی نو ال تا چگہ شروع کو نو پا میڈیا راشی نو بار خو عام خلق مسلمانان دی ای تا پتہ ہو لگی دن نے سملائے جیسے دن در روانا دا اس وی زمان صرف دغا کار دے چی دا آغاز آئے پتہ خبر بار رو باسو چال تا دا چل کی گی خبر مزین کی رالا نو دا مگنے چی گی نمونگ دو سلور مولیان سبو کی دو سلور مولیان بس دغه یو کار چې وکي چې د هغه ځای هغه پوشیده رازونه را بار کې نور خو بیا تاسو مسلمانان نه را تکبیر گرتی ہوئی دیواروں کو صحیح اور فلاں ملک کے یاروں کو بہتاس اللہ سے وائے کہ نہ وائے لیکن زور سرا نزدی سرا پورا تبدیلی رازی تاس غن تبدیلی رازی قرآن اللہ نزدی سرا بیاس رازی پورا تبدیلی رازی باہر تقدیر ورسی دیر لنے بس سکتے خیر جزاک اللہ دا زما مرګری او زما دا ډرایور دا ښه سره دی نو دې زما خیال دا ساتي دی ویره چې ته دور ستړی شي بس ټیک شو جزاک الله او زما اسم ساړه ډیر کیږي ساړه مې خوښ نه ځکه زما بدن خوږیږي بیا ګرمي مې خوښ نه بهر تقدیر عرض مې کوره تاسو خدمت کې چی قاضی ابو یوسف رحمت اللہ علیہ ورتوے چی علم سشے دے
امام جواب ورکو وی فقس شده امام رحمت اللہ علیہ ورطو فهم مراد المتکلم دا متکلم مراد معلومول چه دا متکلم دا خبر مقصد سده دا فقه دا لسه جده او که دا فرق یونه کنه دا علم دا فقه یو بل سرس فرق نیش دا محترم ورونو دی وجه نبی علیہ السلام معاویه ابن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنهما دوارا صحابہ دی پلا روزی ہے معاویہ ابن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہما حدیث نقل کی چر دوارو جیانو سردار صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چر من یرد اللہ بی خیرا یفقی فی الدین چر اللہ تعالی چاہتا خیر ارادہ کینو دین کے فقاحت ورکی اس فقاحت دا متکلم مراد معلوم اول دی دے دمر ڈونگے لارسی چھے دے پتہ معلوم ہے کہ چھے خدا مراد سے دے او دے رسول پاک مراد سے صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ ابن عباس فقیہ الامت بلرش رئیس المفسرین بلرش او دا فقاہت پسڑی کی رازی دا خدا ورک لے سرا سرا دا اللہ یعنی دے بخپل محنت گئی خو صرف محنت سر ام نرازی چھے اللہ وغاڑی نو فقاہت راشی حضرت ام الفضل رضی اللہ تعالی عنہا در رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تندار دا کاکی دا چاچی دا دتر خزے دا تاسو ورته سوای چاچی منگا کاکی وایو سوکر تندار وای دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام تندار دا چاچی دا کاکی دا حضرت ام الفضل رضی اللہ تعالی عنہ دا حضرت عباس بی بی دا دا عبداللہ ابن عباس مور دا دا فضل ابن عباس مور دا دا قسم ابن عباس مور دا عبداللہ ابن عباس دا ٹول نکش دے چھے کل پیداش نصور از باد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تراوست وی یا رسول اللہ ادعو لی اخی کا و ابن عمک وے او دا اللہ پیغمبر دے خپل رور تا او دا کاکا زوی تا دے دعا او کا دا ترزوی رور بلدی وے دے خپل رور تا او دا کاکا زوی تا دعا او کا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لاس پور تکل وے اللہم فقیہ فی الدین وغلمہ القرآن یا اللہ زما دے رور لا پا دین کے فقاحت ور کے قرآن ور توخے دین کے فقاعت ورکی لگ زور سرا او قرآن ورتوخے اللہم فقیہ فی الدین وعلم القرآن و اللہم فقیہ فی الدین وعلمہ القرآن چھے منگے قول ذکر کون وایو رئیس المفسرین عبداللہ ابن عباس فرمائی او صرف دانا عمر کی دیر کشرو حضرت عمر رضی اللہ تعالی غنو بزان سر سنگ کے کینولو کم دا بے کینولو لولو صحابہ مخامخ ناستو حضرت عمر یوزل ہوئے وے ممکن دستا زین کے دا تحفظ رازی چی دا حضرت عمر زان سر سنگ کے مشر صحابی نکی نہیں دا نوجوان الک حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ہوئے تاس طول قابل احترام یہی تاسو خوی دے ما تا علم رانیز دے کرے دے عمر ندے رانیز دے کرے دے ما تا رانیز دے کرے دے علم رانیز دے کرے دے عمر ندے رانیز دے کرے حضور علیہ الصلوۃ والسلام صلی اللہ علیہ وسلم چکل مکہ معظم فتح کڑا او حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سورہ النصر تلاوت کو چی اذا جا نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا دا چاپیرن قبائل راتل ایمان قبلو کلمہ ویلا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ تعالی حکم کئی چے کلد اللہ امداد او فتح راشی او تخلقوی نے چے دی داخلی گی پدی دین اسلام کے فوج در فوج او گرو در گرو فسبح بحمد ربکا نو تتسبیح آیا دخپل پروردگار حمد سرا واستغفر و استغفار کوا تسبیح تحمید استغفار تسبیح تحمید یعنی تسبیح و تحمید سر بتا خدای تنیز دیشی استغفار سر تینا تتقاضاو کی چماو بخی نو بس اگر بیا بخل گئی
اچھا سو ځان نږدې کړی نه او ته ورته ما وبخین وړې دوه بخم تا ولګې یاري خو پیدا کا سو کا یاری پہ نو کہ یاری دی پیدا کړم ورته ما وبخا صحیح نو بس بیا هغه مسومه وبخلې نه صحیح تاسو ګورې جنازه کوي کنه کوي جنازه کو مونږه دا آخرنی تکبیر نہ اڑان لے او ددریم تکبیر نہ بعد دعا کو اللہم اغفر لحینا و میتنا خدای مون کے چکم کس جون دے دے اغت مغفر یا لکا خدای دے ورکا راغلے مڑی سرے ہو دعا جون دیر پر اللہم اغفر لحینا یا اللہ بخنو کے زمونگ جون دیتا و میتنا او زمون دے مرتا نو لحینا کے خو مطلق احیا مراد دی خو میتنا کے دا معہود مراد دے وسر پچر گرا غنیو خوز دا حینا چھے کم جنازہ کے ولار دی دا دوی دعا مڑوان دے سنگ و لکڑا دو کتوائے چھے اللہ مغفر لی میتنا اللہ تعالی زمون دے مڑی تبخن ہو کے نستا خدای سر تار ترو سلا ٹیلیفون نمبر نلے میلاو کا ایسے چھے گوے چھے زمون دے مڑے و بخے نونم بے خود ڈائل کچھ نمبر خو ملاو شی نو دے اغفر لحینا سر نمبر ملاو شی دا ڈائل اگ دے اللہم اغفر لحینا چی او اللہ بخنو کے لحینا جون دی زمونگ تا و میتنا او مر زمونگ تا نو چی تازان یا جون دی اڑان دکل نو دوی تعلق پیدا شا اللہ سر او چی دوی اللہ سر تعلق پیدا شا نو بیا دا ڈیلیگیشن دے دا وفد دے شو وفد او وفد اگا پکار دے چی اگا یعنی مبارک ہوئی وفد سے مبارک بھی قریب بھی آگا چاہتا چچا سر بطور وفد تلی دی دا آگا پا نظر کے رضی قدر و قیمت دی